Programın vakayda ağız dönavdı Kuran-ı Pahak'ta bakıl. Dağıda barızda Qari Abdullah Sahib tarqas bulu. Şağı oraya şey. Qari Abdullah Sahib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. جزاك الله رنگتور بلبنوتا دسوات وفرن طرف نڈے زیاد شکر گزاری شاہو زمون در اخواس پاندن شرکتو کو اخبر قیمتی وقت کی ملتیم رکھو زوز زمان دن دا پروگرام مهمان خصوصی جناب سید شلمانی سے ایڈوکیٹ چاہوی ہیومن رائٹس کمیٹی صبح سرائت چلمے روم جاو درخواست کوم چھ خپل نشست تراشی زمږه پیژندنه د مشرانو او
سوکی جاواز کې دوه غوزانه تقریبا کلو او بس سو قطر را او دې سره د دې د چمی او د سوات یې غبي وسو هغه را او دغه په سټیټ کې ټول یې تیر است موږ په مينګور کې څه بنین لا په خلک د 1980 کې په دې کې د دې په کټه مې ځل خلک شي او دا مې مننه درلو او دغه خلک حساب کې چې موږ د خلک موږ ته شي په هغه کې د 15 شپې ته کسان دې شو چې هغه را پاسي د او دا د کور خلکو خدمتونه وکړه کور په کور وګر چې هغه نه سيزون مختل هغه ته ورسول او دا هغه ته په کور کې خپل شپه ورځ یو کو خپل وخت ولا کو خپل جان ورو خپل مال زموږ په سوسایټي کې اکثر د غلط شي او موږ ډېر شي زه دا زوږی چې اپ څنګه شي غلط روان دي پر کې شي غلط روان دي او چې ته ټیک کارو شي نو هغه موږ نه ستایي نو موږ د سوسایټي پرم مرګو دا سوچو خو چې څنګه موږ په دې کې ډېر ښه کار نه کړ او موږ یو کار کولی شو چې دا پوندوش په تکه سان دا کوم چې دا کوچونه کړی دي او دا به کور خلکو ته یې خوراک او چا هغه ته موږ تاسو چې تاسو موږ په دغه ډول کې کسانو کې داسې کسان دي باندې شپې ته چې تاسو را پاسې د خلکو خدمت وکړو موږ هغه ته سلام کو او دا په وړاندې دا و چې د احساس کې دا وشو دا د هغې شو چې دا بزای ډیر مهرباني شو کم ګروپ لیډرز ته هغه ته درخواست کوم چې هغه کم خپل تجربه په دې دوران کې دا کې دي په غیر شو ټول کم حاضرین جا خبر کی هغه یو غټ کار کړی دی هغه موږ نشو پیدا ولا انا په درخواست کو هر یو کو لیډر ته چې هغه راشي خپل ایکسپیرینس بیان کی دا کې څه مشکلات راغلو په کومه جذبه باندې هغه دا خدمت انجام کړو نو زه فزیو دوت سه چې هغه نشانه لري په لیډر نو هغه درخواست کو چې راشي سیکرٹری سر وینا ڈیرا عجیب ہوتے قدرتی آفات پارا تجربات دنیا گواہ دے خبر کل ہوں آفت راگ لے رہے نو هر تجربه د افت مخه ته ناکامه پاتې شي دا موږ سر دا وایو چې زمون دې مرګرو په کومه جذبه کار کړی دی په کومه طریقه موږ تللی یو هغه خبره بدل کړې کو دا به شی دا د خپل تجربه وي چې دا بل افت ته پر موږ تیار شي دا جمعه په ورځ کله چې د شنګې د متاثرینو اول خبر مونږ ته ملاو شو مونږ په خپل یو عام میټینګ کې ناسو خپل لکه د جمعې د ورځې چکر تیارې شو او زموږ په ځین کې دا خبره پرته چې شاید تینا کومه خبر مونږ ته راغلو نو دا به چند کسانو مسلې او مونږ په خپل سر باندې دوی سره مدد وکړې شو خو دا زموږ د عقل نه بهر خبره زموږ د وساتت نه زمون د کاکب نه بهر خبر وا چې موږ ته خبر شو چې 450 کسان په دې سکول کې موجود دي او بالکل په بیسو سامان دي تا کم ځای مسله وا موږ ته ویل شي موږ بس تاسو ته مدد لپاره تیار یو موږ د هغه نه د تایرابات د سکول مخونی و چې د هغه خلکو سره مدد وکړو خو زه سلام پېښ کوم د منګورې خلکو ته د تایرابات خلکو هم د 400 کسانو بالکل پتہ کے جذبہ کار کرو چې مو دا تم دا پتہ ولې چې دا مو کې کوم بستر یا کوم پروګرام کړی دی هغه زمو سره سي پاتې دی او هغه خلکو هغه ځای دی بیا د دغه په سبا دا زمو د ګورنمنت های سکول نمبر 3 شاګرا هغه هم یو سنټر قائم شو چې هغه کې زمو سره 500 او زه ډېر په فخر سره دا خبره کوم چې دا چنار ریلیف کمیټي مرګرو دا 503 کسانو نه نصیب د بسترې نصیب د ډوډۍ بلکې د جو سره د 24 ګنټې د 24 ګنټې میډیکل سروسو فراهم کړو
او دا سلسله په دومره منظم انداز باندې الحمدلله چلیدلې وه چې د سوات ډسټریکټ ڈی سی او صاحب هغه موږ ته دا آفر وکړو چې زه د منورې ټولې سنټرې تاسو ته درکوم او دا تاسو دې نه هینډل کړئ. خو د انتظامي وجوهاتو په بنیاد باندې چې زموږ په ذهن کې دا خبره پرته وه چې شاید زمونږ د نورو سکولونو ملګرو ته زمونږ د نورو کمیټیانو ممبرانو ته دا خبره شاید چې د هغو په ذهن کې راشي چې خدا نه خواسته انتظامیې موږ ته په کم نظر وکتل نو دې وجې نه دا یو کمیټي موږ ته را مخته کړه او دا انتظامات یې دوی په کنټرول کې ورکړل نو موږ هغه ریفیوز کړه او دغه هغوی ته وویل چې نه کوم ملګري چې په کم ځای کې رضاکارانه طور لیا دي دا خبره د هغو په خپل ځای باندې ټیک ده. او بیا په دې سلسله کې زمونږ سره ڈی سی او صاحب زه مناسب ګڼم چې زه نن د هغو هغه جذبې ته هم ستاسو د دې سټیج په وساطت سره سلام پیش کوم چې هغوی موږ انتهایي زیات سپورټ کړي وو اوس هم هغه زمونږ سره په دغه جذبه لګیا دي هغوی هر نمونه کوآپریشن زمونږ سره کوي. یو خبره ما جناب صدر صاحب یې راکړه چې زمونږ د خپلې کمیټۍ چې کوم زمونږ ذاتی میډیکل ټریټمنټس وو هغه مو ورکول نو 203 افراد ته مونږ په دې کې بالکل لکه مفت علاج فراهم کړی دی او د هغې زمونږ خپل سټاف دی په دې کې مونږ ته د بهر د سوات کې تاسو ته انشاءالله قدم په قدم حاضر یو. زه د سوات یوت فرنټ انتهایی مشکور یم چې دوی د خپل کمیټۍ د خپل پروګرام سره سره د خپل ارګنایزیشن په شان زمونږ هغه بې ترتیبه ارګنایزیشن هم د راغونډولو یو کوشش وکړو او د دې نه د یو هار جوړولو کوشش وکړو زه دوی ته هم سلام پیش کوم. بس سلام. زه د ترنځ صاحب ګروتیر د هغو درخواست کوم چې هغو راشي او په مختصر الفاظ وکړي. خدای زیاد خیر. بسم الله الرحمن الرحیم. چیف گیسٹ سلمانی صاحب، پریزیڈنٹ سواس یوتھ فرنٹ اور آغلی ٹول اور رضاکار مرگو، السلام علیکم. زمونگا حسن کے امجد صاحب وی چې خپل کم تاثرات دی بیان کې په دغه حوالے سره یو څو خبرې به شارټ کړ وګو. زموږ سره 40 خاندانونه چې دا وو په 344 افراد باندې مشتمل او د قاو شاګم خلک رنگ مالا لنډی کا سجی بابا څومره خلک وو زموږ سره بھرپور په دې کې یعنی په بسترو کې په کمبلو کې دغه سی په نغدي صورت کې او د غم خارې په پشان دی زموږ سره باقاعده د 4 تاریخه پورې خپل نمونه لیکلي د ټولو د کانې پینې وغیرہ د پاره د زموږ تا کسان چې په دوه سکولونو کې یو بلې سیکنډري بلاک کې او دغه سي پرامري بلاک کې کوم د جیواره پاغې کې یو اسلی نو زموږ دا ټول پروګرام چې خپل مدد آپ کې تهد او سب قسم سرکاري دوايي کمبل بستر سکانه پینا ایشه مون قبول کړندري او نه چارو یا ټول مرګری گوادی سواتی ترن والے گوادی تحصیلدار بابوزی سے دغه سے چار ڈی او سے میجر بیگ سے ټول دی گوادی چې مونږه قبول کړی دي او نو مونږه دغه لپاره څه درخواست کړې ده دغه و دا و چې زمو سره نه دیم دوه روپے ਵਿਚارا دا مينګور خلکو پتاون سره خو شاج د مالی دي زمو سره په زرګا روپے باندې په زرګا روپے زمو سره وی دغه سے پروګرام د 4 تاریخ په دمو سره کنفرم پروګرامو او دغه سه د دوایانو چې کوم نظام او یا مثال په توګه هغه سره رضاکار چې کوم ډاکټرانو زموږ دغه انتهایی شکریا ادا کوم چې زموږ سره د پیرامیډیکل د شنګلې کوم کسان کوم چې د جیوا وسکول خو شاو بیا اوسیږي اتو کسانو په پیدل زموږ سره 24 غټې ډیوټي کړل دغه زموږ چې خپل کوم پروګرام او ترسیلي کارا جدا کمیټي دغه سه صفایي واده جدا او 24 غټې سکیورټي زبا پیدل زموږ د سکول او چپای کې باقاعده خد پر دې تنظیم دغه سي دغه خلکو د پاره باقاعده د غسل پروګرام دغه سي د ویښتو کټول پروګرام کوم چې خلک بیسرو سامانی راغلی او د لوغ نواله تر د بسترې د سبوري حتی که چې کله رخصت ایدل نو پی خاندار 1970 روپۍ چې دغه 57000 روپۍ
مالیه ټول روپیه زمو سره هغه سره مونږ نغدي ورکړی ولا او چې تلل نو د هغې سره سره مونږ د هغوی له کاره پینه ورکړه مونږ یې که کرپي شي یا څه مسله شي په لاره کښې وته پتلو کښې هم مونږ باقاعده د هغوی سره د ماسپخین د ډوډۍ چې پناه بجې د هغو سپتیو نو د ماسپخین انتظام ول زمونږ ملګرو کړی و او ټول هغو ښه په صحیح طریقه سره رخصت شول. زه په اخره کښې دا به ووایم چې سوات یو ترنډ چې چونکې په دغه په دې حالاتو کښې لوکل باډیز چې ګورنمنټ دی یا مثال په طور زمونږ انتظامي ډي سي او سچلي ټور په جمع باندې په دې حالاتو کښې هم لکه چې دا رضاکار طور خلک دی ټور رضاکارانه طور باندې خپل خدمات چا په پیسو په صورت کښې چا د منډې تړې په صورت کښې پیش کړي دي خو تر اوسه پورې لکه دا خلک د دې دپاره الله د رضا دپاره یو رضاکارانه طور لګیا و خو لا تر اوسه پورې چا داسې سرغونو کښې چېر دې کسان له څه ایوارډ یا وغیره وکړو. نو په دغه صورت کښې صرف دغه یخ بیدار یو تنظیم سوات یو پرن راپاڅېد او ستاسو د داو سره ځایي وکړه. نو زه په دې صورت کښې د سوات یو پرن انتهایي مشکور یم چې هغه زموږ د دې ټولو ملګرو والنټیر چې کوم ناست دي د دوی د والنټیر ایوارډ سمري په شکل کښې دلته دا تقریب کړی دی. زه د دوی انتهایي شکر ګزار یم. اخره کښې به زه صرف د دې کوم ملګرو د رضاکار دپاره دا یو شعر وم به د خپلې خبرې به ختمې کړم. وای نشا پلا کی گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو جب ہو کی گرتوں کو تانگلے ساقی. تو جب کچھ سے بے بخان دس بانے رخوال دغا ختم کو زوس فیض آباد ارشاد سے دا درخواست کوم چې هغوی راشي او خپل اظهار خیال وکړي. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیف گیسٹ صاحب اور سوات یوز فرینڈ کم ملگری چی دا ہمت کڑا دے او نن دا سوات آغا زوانان آغا گولنے را غنکڑی دی چی چا بے لالچا صرف دا اللہ دا رضا حاصل اول دا پارا پا یو داسی مقام دا یو داسی خلق کو خدمت کڑا دے چی آغا بے سر و سامان بے سوکا بالکل تنہا راغلی په یو جوړه جامو کې چې د هغو نه نه دو څه سیاسي فایده وه نه څه بل څه داسې دغه قوم نه فایده وه خو دا عوام نن د سلام قابل په دې دي چې دو په هغه یو جوړه جامو کې کوم خلک راغلی وو د هغو همت یې خپل کړی د خپل کور نه خپله ډوډۍ ورسره نیمه کړې خو هغوی دومره ښه منیج کړي دي چې نن په شنګله کښې د سوات یو خپل مقام یو خپل نوم روک شوی. زمونږ په سوات کښې غټ غټ خلک موجود و غټ غټ سیاستدانان لکه څنګه چې نن د الیکشن موقع ده ډېر خلک راوتی دی اوټونه کوم اوټونه کوم خو په هغه موقع ده افسوس خبره دا ده چې یو غټ سړی نه و چې دا غریبانان دولی سه انتظام کړی دی. زمونږ په شان دا ټول ځوانان ټول د غریبې طبقې خلک رامخکې شوی دی هغو لی انتظام کړی د هغو منیجمنټ یې کړی خپله ډوډۍ ورسره نیمه کړې ده. زه به د خپل کلي پورې خبره وکړم چې زه په بازار کښې وم کلي ته لاړم خبر شوم چې فیض آباد کښې دومره کډې راغلي دي چې بهر خلک په روډونو کښې په ګیراجونو کښې و. زمونږ د کلي یو حاجي صاحب چې د سلام قابل دی ګل محمد شاه صاحب هغه هغه کډې خپل ګیراجونه ورته خالي کړل هغې ته دننه کړل خلکو ورته خپل بیټکونه خالي کړل. زه چې کلي ته راورسېدم ما ته یې وویل چې یاره دسې سي پولیشن دی ما وی دا کډې به سوي اندازه تنونه خالي کړل ډي سي او صاحب هغه خلک مونږ په سکولونو کښې منیج کړل ځکه چې زمونږ کوم خپل ګیراجونه و خپلې دیرې وې یا خپل ذاتي کورونه چې کوم زمونږ وس رسېدو په چا باندې هغو ته وایي چې یاره ته دا کډه ځان سره یو ورځ وساته دوه ورځې خو اشیا مونږ ته پته وه چې دا اپریشن اوږد دی د هغې دپاره مونږ بیا کیمپونه روغ کړل. زمونږ سره فیض آباد کښې څلور سکوله کیمپونه و کله زمونږ سره ساحل صاحب رابطه وکړه چې سامان نو الحمدلله زه د فیض آباد خلکو ته خاص کر د لنډي کس خلکو ډېر مشکور یم چې زمونږ په یو وینا باندې مولوي صاحب ته مونږ صرف وینا وکړه او هغه مولوي صاحب له اول خپل لوګي نه صادر گزار کړو وایي دا زما او خلک راوړئ. نو بیا دومره سامان و چې مونږ وایي چې دا به اوس ذیقه وکړو څنګه کله چې دوی زمونږ سره رابطه وکړه ما دوی ته وویل چې په فیض آباد او له دې نه تاسو بې غم اوسئ دېږي دومره سامان دی خو که نور کوم سټېشن ته ضرورت دي چې مونږ هغو ته پرووایډ کړو. بیا د نقدو دومره مونږ سره پیسې راغلې چې له اولنۍ ورځ باندې مونږ صرف دېګونه پخول غوښتل نو مونږ ته 18,000 روپۍ چنده به کړي کړو شوه.
بیا چې بیا کله سحر موږ د امیر مقام رو راوست او یا زر روپۍ موږ له هغه راکړې. بیا بل یو ملګري ته موږ ټلیفون وکړو، هغه خو زما نوم به نه ښایې خو د چونکې د فخر خبره د خیمې مدینه دواله طبیب نوم یې دی، هغه موږ له سو ګورې وړه راولېږل. داسې کم ملګري ته چې موږ خلا چولې ده بېنوایي نه وي دښ کړي. الحمدلله موږ هغه کسانو ته چې په یو سره در کې راوتي وو هغوی له موږ سلینډر یارستې، موږ ورله کمبلې نه وي ورکړي. الهلال احمر صاحب والو سره موږ دغه وکړه، جوګین صاحب سره چې موږ کله رابطه وکړه، زموږ یو ښه سوشل ورکر هغه موږ ته دا پور وکړه چې یاره په سوات کې خو داسې تنظیمونه دي. الهلال احمر سره موږ رابطه وکړه، هغو موږ له 209 کمبلې د لوښو سیټونه او شوپړ او وریجې او چې څه وو هغه یې راوړل. خو لنډو هغه دغه دی چې موږ د دومره سامان دغه شو چې تاسو په خدای یقین وکړئ موږ سره یې خودو زیاته د شپې به زموږ کلی دومره خلک په جذبه لګیا وو چې یو سړي دغه راوړو د کور ویره وې دقه مې په کور کې سیوا بستره مېلمه ته مې پرې نه خوده تاسو له مې راوړه، ځکه دومره خلک په جذبه لګیا وو. ټول غریب خلک ته ټول له دې سواد تاسو ته اندازه ده، غټ خلک خو په وخت کې شاته شوي وو چې څوک اسلام آباد دلته تښتېدلي وو، څوک دغه وو کوونه هم د غریب چا سره احساس نه سیوای د اوټ په مخه کې. بهر حال خدای پاک عوام انسانانو زموږ له دې خلکو د لاسه د هغو هغه خدمت لیکلی وو، نو تاسو له دې خدای بار بار دا توفیق درکړي چې موږ د داسې خلکو خدمت وکړو، ځکه چې په دې معنی څه سیاسي څه بل څه وابستګي د هغو سره نه وه، سر داسې پیدا چې موږ ته نه وه، نه پېوشتي نه پېتمه وه، خو صرف د الله د رضا لپاره. انشاءالله چې دا امید ساتو الله به زموږ رضا شوی، ځکه خو نن سوات یوت فرنټ دا عزت د تاسو له درکې بل یو تنظیم بل یو څوک را مخکې نه شو چې له دې خلکو زموږ غوندې خلکو حوصله افزایي وکړي. په دې سره به زموږ حوصلې انشاءالله دومره بلندې شي کو خدای دې نه کړي سبا په سواد داسې واقعات راشي، نو زموږ دا ملګري چې ژوندي نو انشاءالله انشاءالله چې داسې به سب قسمه زموږ عوامو ته تکلیف نه راځي. اوس هم زه دا وایم چې زموږ سره په پیداوار کې دومره امداد پاتې شوی دی کو خدای دې نه کړي زه سواد یوت فرنډ والد یم کو داسې څه مسله راځي نو موږ سره دې رابطه کوي، موږ سره کمبلې پاتې دي، موږ سره د نقدو په حالات کې پیسې پاتې دي، موږ خپل وس وکړو د هغه خلکو سره د هغو د سواد میډیکل کمپلیکس کې ولا دوه ډاکټرانې راسپېړو د هغو څه دوایانې چې بیا فري وي موږ به بیا بیل ورکوو ولا اخیره پورې چې موږ ولا ګاډي راوستل او هغې او شنګلې ته په حیا عزت رخصت کړل. اوس هم زموږ سره بعضې کړي دي چې هغو له موږ کور کې خرچه ورکو اب موږ باندې ډیپینډ دي، خو هغه ډېرې کمې پاتې شوې اته نه کړي دي. نور چې کم موږ سره 150 کړي وې هغه الحمدلله په 20 ګاډو کې موږ ولېږلې، اواتې او ټرکونه کړي وو، داسې یو فلینکو چې کړي وو، داسې یو ډاینې کړي وو، هغه د خپلو سارو او دې سره الحمدلله خپلو کورونو ته تللي دي. خو دا تاسو په نظر کې یو راولم چې زموږ د فیض آباد د تنظیم سره اوس هم په نقدو په حالات کې د نورو سامان په حالات کې سامان پاتې دی، کو چرته هم په سواد کې داسې قسمه حالات راځي په ټول رڼو یو یو بل سره به رابطه کوو. او انشاءالله تاسو نه دا تمه لرم چې دا به د سواد دا کم زلمي چې دي دا به آینده هم دغه شان په جذبې سره لګي او د بل چا په تمه کېږو. نو په اخره کې زه بیا د سواد یو ټرند او د میهمانې خصوصي ډېره شکریا ادا کوم، ستاسو ټولو شکریا ادا کوم او خدای او همیشه ګل ګلزار لره ډېره مهرباني. السلام علیکم. او دا یو جذبه وه چې د هغې څومره موږ سدان پیش کې وو د هغه کمه ده. زه د سواد زاکارانو کم حاجي بابا د مینګورې فیض آباد شادرې او طاهر آباد کم زاکاران دي هغوی ته شکریا ادا کوم چې هغو د هغو متاثرینو د عزت هم ډېر زیات خیر ساتلی دی، خپلې شپې هم کړي دي او د هغو چوکېداري کړله هغو له عزت ورکړی دی، خپلې خپلې ځوانانو هغو ته بسترې تیارې کړي دي، خوراک ورکړی دی، ټولې انځلې دي سب د یو الله خوشاله دپاره د هغو ته سلام رشوت د موږ دپاره د فخر خبره ده. په دې باره کې زه ضیاءالدین یوسفزی صاحب چې هغو د ګلوبل پیس کونسل چیرمین هم دي او د خوشحال په بسکول پرنسپل هم دي هغو ته درخواست کوم چې هغو راشي. چې ناستو ډېرو عزتمندو مخامخ ناستو مېلمنو د سایل صاحب یو شعر ماته یادېږي وایي چې پملاتړ دا پلخکر نه دا سایلا چې د ننګ میدان ته راغی نو د شمیر شو او که د بیټ نیکه دعا خو پوره شوه خو پښتون چې څومره ډېر شو دومره ځیر شو. د ټولو نه مخکې خو زه د سوات یوت فرنټ د دې کوشش
د دې نیک کوشش او د دې نیکي یقینا ستاینه کوم چې اغي د اغه رضاکارو د پاره د اغه نرو ځوانانو د پاره دلته د پذیرای داغي تا د حوصله افزای یا داغي د خدماتو د اعتراف د پاره دلته کې دا غونډه لکه وکړه او داغي د ستاینې یو عملی اظهار وکړو. یقینا چې دوه خبرې یو نیک جوړېدلې موږ یې پلانې سړی ډېر نیک سړی دی یو نیکي کولې یو نیک جوړېدلې. نیک جوړېدل غالبا چې آسان کار دی مطلب عموما زمونږ د نیک سړي باره کې دا تصور چې هغه تسبیح اړوي پشره برابري مونځونه کوي او روجې نسي نور داسې چې کوم اغه ظاهري چیزونه یې هغه پکې ډېر وي نو نیکي همدا ده چې زه د خدای پاک مخلوق خوشاله کړم او چې بیا کله دغه نیکي د څه قسمه لالچ نه بالاتر وي د څه قسمه ذاتي فایدې نه بالاتر وي د څه قسمه د لرې مقصد نه بالاتر وي. ارشاد خان خبر وکړه چې یاره بعضې وخت کې سړی ګرم ګرم وي تکړه تکړه ښکاري په نیت کې دای چې راپور زه یاسم کومي سملې یا صبح یې سملې ته بوډرېګم راشه د خلکو خدمت وکړه. خو دا چې کوم خلک ناس دي نو ما خلې دي نه صبح یې سملې ته ولاړ دي او نه کومي سملې ته ولاړ دي دا د خلکو نمائندگان دي هغه ودرېدل بل خبره نه ده. خو زه دا وایم چې خالص دي الله د رضا لپاره او په یو قومي جذبه د خلکو خدمت کول او د فکر ته وده ورکول د داسې پروګرامونو په شکل کې دا ډېر لوی کار دی. او بیا لکه ما چې څه لیدلي دي تاسو یقین وکړئ چې حکومت خو د خدای خوشحاله کړي دي سې اوس به یقینا ډېر ښه رول یا د ملګري د هغې صفت وکړو چې ښه ته وښه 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 وایو. خو یو قدرتي افت دی یو انساني افت دی. په قدرتي افت کې او په انساني افت کې فرق دی. د زلزلې چې کوم افت وو هغه قدرتي افت وو هغې کې خلک ذهني طور نه جوړ چېره څه پلانینګ دې وکړي څه منصوبه دې وشي څه طریقه دې وشي څومره خلک به بې کوره کېږي هر سړی په ځانو. خو په هغه حالاتو کې کوم زه د مینګورې د بابوزو داسې ته یقینا زه سلام پېښ کوم او د هغه حدیث مطابق چې څوک صدقه ورکوي هغه خدای د عذاب نه بچي. زه تاسو ته یقینا دا ګارنټي درکوم چې مینګوره او بابوزو تاسې خصوصا دا خو همیشه د خپل ځان نه بچ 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 ساتي په هغه موقام او په دې موقام په هغه انساني په هغه قدرتي افت کې د دې خلکو چې څومره مینه کړې ده د خپل خلکو سره د شګنی له خلکو سره د پټرام له خلکو سره د مانسيري له خلکو سره او په دې انساني افت کې او دا انساني افت په دې کې زه لکه زه ما دا خبره میډیا ته کړې واخې په خبر ده چې حکومت وی چې موږ ډېر خاص سټریټیجیست یو زموږ جنرال سټریټیجی کوم برناس دی هغه زما ډېر خاص سټریټیجی زه ډېر کامیاب سټریټیجیست یو. انساني افت ته راوستو یا دته چې څه کیسه کې ده باقي بس نکو خو د دې نه مخکې پلانینګ کېدې شو یعنی دی به چې موږ کوم خبر اورېدل اپریشن نه مخکې بس موږ دا خبر اورېدل چې پلاني اسپیټال ته ټول دومره کفن کفنونه راغلي دي صرف د سواد د خلکو او د شنګلې د خلکو د پاره د کفن تنظیم کړو حکومت په کار دا وا چې تاسو ته پته وا چې په مټه کې اپریشن کیږي خو ځخینه کې اپریشن کیږي په کاپ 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 بل کې اپریشن کیږي په کار دا وا چې دغه خلکو د خوراک د دې اوسېدو د دې د ټول تنظیم کم چې خلکو په خپل وکړي چې دا حکومت د مشکنه کړی لکه دا د خوري افت نه و دا د انسان افت نو زه خو کم اسکم د حکومت رول غند غند دنه کو مجموعه تر تو کې انفرادي تور دي سي او سي تاسو لار سي خپل رول ښه ادا کړی خدای دې وسره خوشي خو مجموعه تور په انساني افت کې پکار دا وا چې مخکې نه کې ته زم شه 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 به بیا په دې د وکی ارشاد خان دي ما ته ټلیفون ما ته د ټلیفون وکړ ما ته د امیر مقام سکتوي چې راځي واقعیت پورې فیصله د باټ خلک راغلي دي د شنګلیو کټ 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 والی ډېر په حالې زه حیران شوم زه په دې مور باندې به تکړه ده او چې ارشاد خان دی احمد حسین احمد علی خان دلته کې ناستي دي چې بیا کوم مینا کړې ده د خلکو سره
او کوم اخلاص کړي دي کومه قرباني ور کړي ده یقینا چې زما څنګه اوخ کې لاړې چې دا خلک دا مینا دا جذبه دا ډیره کمه په نظر راځي په پنځه کې او بیا چې موږ الودا جمعه په خوړ جمعه کې زما سیم جب جب جبن خلی او چې سړی کله غوړي به جب بیا د روح قسم جبن خلی ځکه دا غوښتل نه چې سړی نه د ډېر کنان کار دی نو مره په جمعه کې پاسېدل نه کېده چې زه څنګه وایم چې تاسو سره وړي او خلک راغلي دي کډوال دي او سره څوک بل یو ملګری وایي چې زه باید هغه پاسېدم تاسو یقین وکړئ خلکو د غوړي شي راوړی دی عموما په خیر خراب دي خلک داسې بیکاره کمبل وګوري بیکاره بستر وګوري بیکاره بادغ وګوري چې چا په کور کې د ټول نه خشې موندلی دی هغه ډېر په سو جمعه جمعه ته راوړی دی او دا پټې پیسې زر ورکوه دوه زره ورکوه په زرګو روپۍ دا کوم من نه دی ژوندی دی او دا زموږ لپاره ډېره لویه خبره ده او بیا په دې کې عمل کې دا خبره زه کول غواړم ټایم کم دیکھو د حجرې او د جومات دا زموږ دوه انسټیټیوشنز دا زموږ دوه ادارې دي څه څنګه لا درځه دا فارا او دا چې دی چې کوم بدر زمان سیب دو کوم کار کی نو دا د پښتو ارتب تبله چې مال په جام کې لکه برکه زه ته یې نیم د تا نیم باندې صحیح ده نو دا د جام وبلکه دا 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 پزیرای دا ستاینا دې د موږ ډېر تخته پستر کوم او زه د دغه په دې شنو خپل خبرې ختموم وای چې لخارا د هندارو سوداګر باسي پزورا لخارا د هندارو هندای اینو اینو ته وای لخارا د هندارو سوداګر باسي پزورا خپل شکل ويرولې دی بلا غوندي خلک او زیاتی کی دلته زیاتی کی روز پر روز دلته د دردوندی وګړي پیدا کړل یو خدای د دوا غوندي خلک او ژوندۍ ده په ژوندون کې شک مکه وای ملګرو ژوندۍ ده په ژوندون کې شک مکه وای ملګرو لاشته دې په ټوله نه کې د صاحب غوندي خلک دې دې مانا دل رباني دا کوم خبر یو کړی پروګرام راند بوسو زګاکا خالد محمود صاحب دا تاسو کوم چا ورا شي او په دې پروګرام باندې څنګه راو اچو دا رحماني رحيم ګران مشر کریم شرماني او پولیس په یادواني او تاسو له ټول په یادواني خپل خبرې شروع کوم نن ډیر د خوشاله ورځ دا اسوات میپرن یو فلای ارګنایزر دې ارګنایزیشن دې ځینن په ځان کې دا جذبه پیدا کړه چې یقینا دا دا ستای نه ورده څنګه چې مرګ خبرې وکړي چې دلته دا یو مسله را پیښه شوه بلکې په ټول سواد کې بیا بالخصوص په شنګله الپورې باندې او دا غزینا دغه زمونږ پښتانه رونه زمونږ پښتنې خویندې او ورسره بچیان د کورونو نه متاثر شول او زمونږ یقینا د سواد په خلکو باندې میلمانه شول څنګه چې زیاالدین صاحب خبره وکړه چې د مخکې نه خو په کار دا وه چې دا خبره کېده چې مونږ په سواد کې اپریشن کوو او په سواد کې دا کیسه روانه وه په کار دا ده چې صوبایي حکومت او بیا خصوصا ضلعي حکومت او ضلعي انتظامي دا یو قسمه ذمهداري جوړې ده د سرکار په حواله باندې دغه متاثرینو خلکو لپاره تاسو ته لپاره یو انتظام کړی یو ولي چې زمونږ د دې وطن خلک دي دا خو پښتانه خلک دي او درانه خلک دي زمونږ لپاره ډیر قابل احترام خلک دي دغه زنانه او دغه نارینه په تنبال کې د کوټوال په شان کې ژوندۍ نشته تیرولې او بیا مجبورن مجبور شول او په سره شکل کې پس ګلونو کې افات کړو چې تاسو لیدلی وو چې د بیرکور سره په یو میدان باندې په خوشي میدان باندې تمبار او ټینټول دي نو دا خلک چې دا کومه تاسو ویچ دا غوډرانه خلک دي د دې وطن خلک دي او د دې وطن اصلي مالکان خلک دي دا غوډه پر تمبار لګو په کار دار چې ته تمبو لګې ته تمبو په ځای ولرل ته کې تاسو سره هر نمونه وسېګو په دې بهترونو ټول کې په کار چې کمرې ولا غسته وي او په هغه باندې خبره کوي ته اور باندې پوره خلک او د دې علاقې خلک را پاسې دلې دي په سره سره شکل او دا رضاکاران مشران چې نستي د دوی په مشرۍ کې ګرځېدل دي او سکولونو ته وخت په وخت باندې او زه د خپل طرفه د خپل سیدوی نو کول تر طرفه د خلکو د شاباشي او کومه او د بدر زمان سیب شکریا ده کومه
چې په دغه مات سره پاسې دی او د دې خلکو سره ژوند وکړه. دا کار چې وو انتظامي کارو د قوت د لیسمو صاحب کارو د تحصیل ناظم کارو د ضلي د ناظم کارو چې هغوی سره یو تقریب منعقد کړی وی او دا مشران یې راوستی د دوو سره افضایي شوې او دا یقینا زه تاسو ته دا قدر کوم چې دا زمونږ بلکې اخلاقي او اسلامي فریضه ده چې مونږ هر انسان به د دې خلکو خدمت کوو که هغه په هر نمونه شکل کې دا خلک پکوي چې دې خلکو خپل کارونه پرېښودي دي او د دغه خلکو ته املا تړلې وه او روزانه هر ورځ به واقعیت ورباندې ودرېدل. زه د دوی نه زیاته شکریا ادا کوم د خپل طرفه او د خپل یونیورسل د طرفه سوات یوت پرنټ ته واقعیت ورباندې د هر قسمه تعاون یقیني ورکوم څه نمونه واقعیت راغلل نو انشاءالله تعالی مونږ ته دغه کوي مونږ به دې کې ډېر مهرباني. وز خپل چیف گیسټ جناب سید کریم شرمانی ریکارډ سره تاسو کو چې امره شي خپل اشاره جناب دستار لري هزار دي او د دستار سړي پښمان باندې بنداس او چې زما نوم شي شي په دغه زمان سبا اوس په کې په سبا موي زه چې سبا ورنونم دي او په دې راه کې نه راندل نه چرته او سبا ته موي چې په زمان او هغه واسه په ټول کې چې په پروګرام باندې ورلو کوو د خپل مو په تا مشال مې وکاو بلکې کړه مو دا هغه مو لیکره دا چې څنګه مو لیکره ما ورته ویل چې دا ما دا خو روایت دا نه دی چې دا کوم دی دا خو دې کوم څه مشال نه پاره کې شتا هغه خلاص دا مشال کې لري هغه مونږ داسې مونږ کشران یو کړه نه شي دا زمان چې ما نه داسې مونږ چې هر خلاص نشتا هغه خلاص دې نشتا کوم چې د دې سیس ورلې یو دا به کوله دا خلاص نشتا څه بات کې دی او ایندین کې دی او زبر دې دی او دی لکه خوشالي دلته چې کله غمې بیارې لګا خلکو بیا زمون دی او خلک یو مونږ دلته که سخت تر کړې دی او زه برداشت کوله غراشا اکی نه دلته د دې چې غلطي و کی ما ته اوس ته چې ما غلطي وکړه دا غلطي دا کړو چې ما ته زما شر کړو ما چې ته دورم بیا غلطي نه کړې دي اوس ته ما ته ما غلطي وکړه دا کار مې کړل زه ملکه مخ کې وای چې غلطي نه کړې چې مونږ دې ته چې غلطي و کی اوس دا سره بیا که خو سنګي یو غلطی ده بل چې نه کا ماته ملګری وې چې څه خبره وکړي چې څه سي خبر را نشي لګي را نشي اجازه ته وو سوشل پروګرام دی چې څه سي نشي وړي کول نشي لګا او دا که څه دمر وایم چې لګا نه سي سي کول لګا سوشل خبره کوو پولیټیکل نه کوو الا چا خراب کړو ولي خراب کړو څنګه خراب شو سم ټیک شو سم ټیک کیږي وسو پدې په ما هر څړې دا ټول نګري بده خپو دي خبره ونه لګا خارجې پالیسی کړه داخله پالیسی کړه دوه ورځ دوه ورځې خارجې پالیسی کو داخله پالیسی کو کړه لکه ته چا خلاف سازش ته سکه کی سره واندی لکه تاسو به وې لکه سو شو اوس دا خپل ګرام کول چې لکه لکه موږ په دې سبینا په داسې علاقه کې یو په داسې قوم سره زمون تعلق ته لکه چې په دغه قام کې لکه په دې قام باندې خوشحالي بدل راځي لکه بدل بدل په دې قامونه فټي قامونه د ګرکی لکه دي پدې قام باندې د کپدی باندې داس ټیکته داس پدې باندې داس ټیکته ګولې دوري کې لگا پدې باندې انصاف چې دې په انصاف ابي بدر چې لگا پدس پابندې نشته او په انصاف پابندې ده انصاف زبا شه ده قتل شه ده بل شه ده لگا او پدس داسې ګولې وري کې لگا تاسو دماغ دې لگا دا ورنګي د انسان په دغه شوه افت دلته چکه زمون افغانان زمون خپل ډیرونه زمون بچی مشران د حیا نه خلاصو د عزت خلاصو بې عزت شو د مال نه خلاصو د مال نه خلاصو خلک راځي لکه ایون دا چې کوم دا خبره مو ورېدا چې زره نه خپل کوج درالې او د تحصیل په بوجي خلک خلاص پدې نشي لګا د دې بل تر د دې بل لاجب ګورو لاجب د دې خبرې یعنی زمون کې مخوین دي مین دي لونه چې روان دي چې دوی په بنا دي په داسې بابوزي کې راغله چې دا نورې بيزه نشي راغله معنا څه فوبس سکیورټي فورسز پولیس چې دا نه مرځي دوی په تاسو هغه ستکی دي نو
ځکه چې ځان ولګېدو چې ترجیح واسته کیږي یو تر ته هغه ونیو چې دوی شو راغلل تا بهشت قوم بهشت یوسفزی په دې علاقې د ماشوم د ګانو بهشت د سواتی تر دې هغه پورې چې زمونږ یو مشر خورشید کاکا جی د دوتانو باندې اوسېدونکي دی هغه وایي چې د دوتانو باندې خلکو پناه اغستا نو په دې غره باندې واوښتو دی اوښ طرف ته تلل لکه همزه پېژنم زما ملګری وو بطورې سوشل ورکر یې بیا پېژنم چې د هغه طرف دې طرف ته راغی لکه چې کله دې صحافي وو نو په کوم ډول ډال د کار کړی دی د صحافت زیات ژوند په جرګې تر کړو لکه مونږ یو وکیلانو مونږ ورله قانوني مدد ورکوو او کله چې دا سوشل ورکر شو هغه څه پرېښه او دلته راغی نو مونږ چې دلته به دې ټیک شي او داسې بنی لکه دلته بیا هغه سلسله جاری وه لکه په سوشل ورک کې دنده لکه هغه جیل پاڼه کسې مسې هغه هم جاري پاتې شوی د یو مخ کورونه کې د ټلیفون راغی چې لکه او ما د شغلي د نظیم سره لکه او تکرار وکړو لکه هغه ماته څه خبره وکړه څه زیاته یې کړو چېره داسې زراکه داراکه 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 لکه او زما د هغې خلکو له مونږ راکه زیات راکه لکه معنا ورکوله نو هغه د علاقې خان هم دی او بیا لکه نظیم هم دی د حکمران پاټۍ سړی وو بدر زمان ورته ما ته وایي چې ما ورته وایي چې هغه دفتر نه ووځه نه پرې بدر ترکې لکه ته بې انصافي کې لکه مثلا ته د غره ګجر دي چې هغه په مصیبت کې دي لکه نښتې دي هلته زه سامان اول ورکوم ته چې زما د کلي خان دی راکه ولې درکړم نه درکړم سره کلي خان نه نو ما ورته وایي چې دا خو تا غلطي نه وکړه غلطي مخکې وکړې ما ته وروسته وایې ناظم بېزتي دې وکړه ناظم خو لوی سړی دی لکه دا د حکمران ډلې سړی دی لکه تا سره به څه کوي هغه او هغه سره چې څه سره نه وکړو بیا هغه بد رد هغه هر څه جیل تڼه هر څه وشو چې انتهایي بېزتي څه چې ویل لکه هغه سره وشو پیسو نه خلاص واسه نه خلاص شو لکه خو بدر زمان د سوات ګروپن مشر دی د هغه نور ملګري امجد او حیات خان دا نور ملګري زنانه ورسره خو بهرحال دې قسمونه دغه سړی ویریږي نه نر سړی دی لکه او دې خبرو پروا نه ساتي لکه دا نننی پروګرام دی نه کړو زما خیال دی چې په دې تیارو کې چې پابندي کې نشته پر رڼا پابندي ده په دې تیارو کې لکه په دې ظلم په دې دور دور کې لکه دا پروګرام دی وکړو د ارګنایز کړي زما په خیال باندې چې په سوشل تنظیمونو کې دا واحد پروګرام دی چې په اول ځل دوه دا داسې غونډه نه ده شوې لکه دا یو لوی رسک هغه ستا په خپله دا یو لوی رسک دی اوس دا غستا په سر باندې دی بیا ورس لکه دی په هل بیا وکړو لکه دی نه پس څه کېږي نو خدای خبر چې څه کېږي دی نه پسو پرون د تاسو د اورالم نو د ملګری ناس ته لکه ما دا تاسو کې کار نه کوي داسې داسې ناس یې لکه دروازه مو کولاو دا تاسو ته خدای ته پته لکه داسې ما کوي لکه چې تا ګارد ګن مې څه کې سمې څه نه وګوري ګوري ټک ټک نه نو د بدر زمان لکه یا د سوات په ټول خبره وکړه لکه د دې ستاینې چې دې کوم ستاینې دې مرګرو وکړه لکه د ارشاد په لوی ودود د احمد شاه د نورو مرګرو کوم ستاینې وکړه او دیده که موسره دای ورلا په خبره دا چې نیکی کار دریا نه ډالو نو دا ایډیم په صدور هغه دی د هغه پر اوسه دوه ست تقریبا 10 20 سالو شو چې دا ایډیم اوس داسې نه لري په دې کې چینج شوی دی و چې نیکی کار لوګو کو دګاو په دریا نه ډالو وجه اوس د تکبر د پاره نه لوګو کو دګاو دریا نه ډالو دا غنه پاسو زګه چې که پرسکه تا یو نیک کار کړی دی او حق کړی دی خلکو دی وخایا چې ستا ملګری پیدا شي بهداري پیدا شي د نیک کار لپاره ستا ملګری جوړ شي خلک پیدا شي چې دا دینه سبق ولی او رشک نه رشکو هغه پیدا شي په خلکو کې چې دستار لري ازادي کو د دستار سړی پښمار دی په مسئله تاسو بوئیږي د دستار سړی پښمار دی د خلک نسته په کورو ها د منګوري تاسو به موزي د خلکو کنټریبیوشن په خپل ځای باندې په ګونو روپۍ سامان دا په خپل ځای غدا ستایي په خپل ځای وردی لګاوه او دا یې اکټرس خدای دی ګر اکټرس خله خو دې موبلایز کړه موبلایز سره خدای دی ګر داخله دی بیا ځا خدای پاک دا سیافت نه راولي کدا سیافت راځي مونږ باید د مخنیوي کوشش کولا ګا انساني افت او خدای په خپل ځای دی چې انساني افت راځي مونږ به اویرنس بيداری په خلکو کې پیدا کوو که هغه سیاسي خلکو کې سیاسي دور کې سوشل میډیا سوشل لګي لګا او دا یې مخنیوي وکړو او که فرض کړه داسې وشي لکه خدای نه خواسته چې وشو چې داسې موږ وګورو کوي چې وګورو داسې لپاره مثال دی شي نو والسلام دا اوس یو ترين شرما
پلانینګ کمیټه او د سوات د منځای کمیټه په سرحد چلمین دي دلته زموږ ملګري او څو شعرونه د دې موقع په مناسبت سره لیکلې دي. زما خیال دی چې بیا ډېرې لوی نظر ته شته هلکم واکمندان واړه نن د ستا څخه لاړ زه تر اوس ستا یخ سهرونو کې اوسېږم باروده لږ خو ترس وکړه که نه چې د جهان واړه خوبونو کې اوسېږم رونه او خوی دمی بی کور دی نن تنها به څنګه محلونو کې اوسېږم زه یم په سوات او سوات په ما آباد دی خیر که د اور په بارانونو کې اوسېږم وس وایه چې ستا او که زما سوات دی ته یې بې غمه زه غمونو کې اوسېږم د بصیرت انگیز تقریر او د هغې د جذبي اظهار نه بعد زه تاسو نه بخښنه غواړم ځکه چې په اوله کې تاسو لږ انتظار وکړو خو هغه پروګرام داسې و چې مونږ دو بجې ټیم یخې ته زه درخواست کوم چې دوی راشي او د فیض آباد په ولنټیرز باندې د زموږ چې کوم د سوادي طرف فرنټ د طرف نه چې کوم سرټیفیکیټس دي کوم د ایوارډز دي هغه دوی وویشلی شي. دا ارشاد صاحب نه بعد زه جناب احمد صاحب ته خواست کوم چې هغه دې راشي او دا جی صاحب د خپل سرټیفیکیټ جناب احمد احمد حسین صاحب احمد حسین صاحب دراشی هغه د سرټیفیکیټ ولې خاد احمد حسین صاحب نه بعد زه جناب محمد زرین صاحب ته خواست کوم چې هغه دراشی هغه خپل سرټیفیکیټ ولې د دې نه بعد جناب ابرار صاحب دراشی هغه د خپل سرټیفیکیټ ولې دینه بعد فیضالی صاحب دراشی یہ خو غوړې دي د فیضالی صاحب نه بعد جناب عبدالقادر صاحب دراشی هغه د خپل سرټیفیکیټ ورکړي صاحب او د دې نه بعد ګل محمد شاه صاحب دراشی هغه د خپل سرټیفیکیټ ورکړي ګل محمد شاه صاحب نه بعد دی برکت کرم صاحب دراشی بخت کرم صاحب او په اخره کې زه خواست کوم جناب شاه رحمان صاحب ته چې هغه دراشي او داجي صاحب د خپل زه د جناب حاجی رفیق احمد صاحب ډېر زیات شکریا ادا کوم چې خپل قیمت